کدا د نماز رب تیز آواز باندې دا چند کلمات وای سو مش اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رب یسر علینا هذا الكتاب ولا تعسر علينا هذا الكتاب وتممه لنا بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح بسم الله الرحمن الرحيم چونکہ من منصرف قرآن کریم آغا دا ترجمی ابتدا چونکہ یو دا عوام ترجمی او بل دا طلباو او دا علماو فرق دا دوانو پا مرین کدا دی کلا چه یو عالم یا ترجم تا ترجمہ کون کتا یا مفسر تا تفسیر کون کتا علماء ناستی او یا طلباء ناستی نو آغا بیا داغ ترجمی زمین کی سرفی نحوی او بیا آغا تحقیق کئی او چونکہ کل چه عام عوام الناس رون ناس ناغی پا داغ سرفی نحوی او بیا داغ لغوی او اصطلاحی تحقیقات واندی کوئی گینا پدی وجہ باندی سادہ ترجمہ آغی پوران دی باندی کول پکاری او کل چی طلباء و علماء تا ما چی سنگ مخ کی وی چاہی کی صرفی و نحوی و بیا لغوی و اصطلاحی تحقیقات کئی نو داغی پا یوازی دا ترجمی پا آدابو کی او داغی پا ابتدا کی کزا د خپل کمزور علم باوجود سمره کوشش وکم په لس پنځه لس ورځو کې هغه بیا هغه تش د دې چې کم آداب او بیا کم ابتدا د هغه په پنځه لس شپاړو ورځو کې چې سمره زر راغونډې هغه نه ختمېږي خو بهرحال هغه ټول تفصیل او ټول وضاحت هغه به بالکل ترک کمه سبا نه به انشاءالله العزیز ساده د بسم الله الرحمن الرحیم ترجمه شروع کړو او ورسره ورسره بیا الحمد بل ورس دو دو درې درې آیات ده لیکن نن د قرآن کریم د ترجمې او د تلاوت د آداب و متعلق چې هغه د دې سره لازم دي هغه تاسو واورئ او ذهن نشي قرآن کریم ته قرآن بلی وی بیا زمانه خبره اوږده کیږي چې دا قرآن تا قرآن ولی وی بیا دا مشتق دا سنده دا لپس دا محوز دا سنده اخذی دا کم لپس نشوه ده یا من القراتی وغیره وغیره اگه بیا زان تا یه وضاحت ده او بیا قرآن کریم دا قرآن او یا دا دی کلام اللہ تعریف سده دسی او جامعہ او معنی تعریف و چی آغا نور سماوی کتب و ددین خارج شی آغا زان تبیا خبر ہو دکی آغا تفصیل امپریدہ ما صرف دمرا یاد ساتے چی دا ابتدا ابتدا چی منگا سنگا تعوز و اعوذ باللہ او یا تسمیہ بسم اللہ والی دا ابتدا دری قسم ابتدا یو ابتدائی تلاوت بھی او ابتدائی صورت بھی کل کل دا سیوی چی ابتدائی تلاوت بھی خود درمیان صورت بھی کل کل دا سیوی چی درمیان تلاوت بھی خود ابتدائی صورت بھی سمان سادہ الفاظ مثلا ابتداد تلاوت دا او ابتداد صورت یرا وسما قرآن کریم رواغ اس طرز ابتداد تلاوت کو مس قرآن کریم شروع کوم اگر دا شروع ابتداد تلاوت تو شورا
و ابتداء دی او قسم بدا و ابتداء د صورت بی مثلا زیر شروع کوم سوره بقره شروع کوم سوره آل عمران شروع کوم سوره نساء د سر نه شروع کوم ابتداء د تلاوت د اسم قران مواغست او ابتداء د صورت بدا یو قسم دا دی چې ابتداء د تلاوت دا او درمیان د صورت مثلا سوره بقره ولا سیپاره کې شروع شوه دائمه سیپاره کې سوره بقره شي ختم شي اوس زما قران کریم واغسته ابتداء د تلاوت دا او ابتداء د صورت نه د درمیاني صورت ابتداء د تلاوت د ما قران کریم شروع کو زبوه ما سیپاره شروع کوم چې یقول الصفحاء نو ابتداء د تلاوت شو له کو ابتداء د صورت نه نو ابتداء د تلاوت دا خو درمیاني صورت صورت سر نه لري خو د من نشي درېم قسم دا دی چې درمیاني تلاوت او ابتداء د صورت یره ما تلاوت کا او ما سوره بقره شروع کړل نو درمیان د تلاوت دی اوس ما له بل سوره بقره پسې له سوره آل عمران را لېږه نو درمیان د تلاوت دی خو ابتداء د صورت کم صورت کې به زه اعوذ بالله ویم او بسم الله بنم دا درې موخې که ځان سره موچا ذهن کړی ډېر به ستاسو لپاره اولنه چې ابتداء د تلاوت ده او ابتداء د صورت ما مخکې تاسو ته وویل ما قرآن کریم مسکولو که ابتداء د تلاوت خو کوم او ابتداء د صورت یم دا یا د سورې بقره شروع کوم یا سورې آل عمران شروع کوم یا سورې نساء وغیره وغیره دا شروع کوم نو په دې صورت کې اعوذ بالله تسمیه او بسم الله دواړه ویل پکار دي اعوذ بالله او بسم الله دواړه ویل پکار دي دریم قسم دا دی چې ابتداء د تلاوت دا یره ما اوس قرآن مجید را واخیست او زه ابتداء د تلاوت کوم نو درمیان د صورت دی دویمه سپاره مثلا شروع کوم نو سیقول الصفحاء خو منځ د صورت دی ابتداء د صورت خو نه ده نو په دې صورت کې تعوذ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل پکار دی او که تسمیه چا وویله او که چا ونه ویله که وویله بهتر شول او که چا ونه ویله ګناهګار پې نه دی او سحر ځکه ابتلا د صورت نه ده درېیم قسم دا دی چې درمیانې تلاوت دی او ابتدا د صورت ابتدا د صورت دا معنه ما تلاوت کاو کاو او سورې بقره می تلاوت ختم کو سورې آل عمران شروع کېږي درمیانې تلاوت دی خو ابتدا د صورت نو اعوذ بالله ته ضرورت نشته دی صرف بسم الله الرحمن الرحیم ویل لازم دی خو د سورې توبې په اول کې به تسمیه بسم الله نه وي یره یو صورت پکې داسې شو مونږ تلاوت کاو کاو اوس تلاوت مو بند کړ ابتدا د تلاوت یم ده او ابتدا د صورت یم ده او صورت د سورې توبه شروع کیږي اوس به زه سچم نو اعوذ بالله د تعوذ ویل لازم دي چې ته ووایې او اوس دا د چې سوره توبه شروع کیږي نو څه چلو کوم د بسم الله سره نو بعض علما وایي چې دلته دي چې کله ابتداء د تلاوت ده او ابتداء د سوره ده سوره توبې نو بعض علما وایي چې تسمیه بسم الله اوایا او بعض علما وایي نه خو چې حکم وایي چې تسمیه بسم الله اوایا نو په نه د ابتداء د سوره به نه وي ته وایي چې دا تسمیه هم په دې نه تم تلاوت شو دا یو د اعوذ بالله او د بسم الله الرحمن الرحیم متعلق چند آداب د قرآن کریم د تلاوت او د ترجمې سره لازم و چې دا یو ادبیات ساتي دویم دا چې د قرآن کریم مسح کول راغستل بغیر د اودس نه مسح بل قرآن د قرآن کریم مسح کول لاس وروړل او راغستل دا صحیح دا صحیح مگر هر هغه شی چې بغیر د اودس نه دا عبادت بغیر د اودس نه نه صحیح کیږي او تا د هغې دپاره نیک د اودس کړی دی بیا ته مسح بالقرآن کولی شي مثلا یره بغیر د اودس نه مون نه کیږي ما د اودس د مونځ دپاره کړی دی اوس مسح بالقرآن کولی شي یره ما د خانقاهې د طواف دپاره اودس کړی دی زه مسح بالقرآن کولی شم
بارال چې کوم ځای کې اودس نشته دی هلته مصحب القرآن څوک نشي کولی. مصحب القرآن لا یمسو الا المطهر. یو دا دی په دې آدابو پسې کله کله تاسو به کتلي وي چې د قرآن کریم پسې یو ځای باسي دا نارینو یا زنانو یو کپڑا خلاف نو چې کومه معلق بالقرآن وي نو قرآن کریم پسې نښتي دا قمیص کڅوړی ورته بعضې خلکو دې ته ورغوس کړي او یو بار وي نو دا دې پسې چې کله معلق معلق معنا چې دا پسې کومه پیوست وي پسې ژوند وي هغه هم انسان بغیر د اودس نه هغه نشي مسه کولی لاس نشي هغه چې کومه خارج بعضې خلک ورته کوم قمیص چې باروبار دویمه کپڑه ده هغې نه بیا مسحه بالقرآن کولی شو خو بعضې علما د هغې نه نو یو خو دا دی چې قرآن کریم به بغیر د اودس نه د ترجمې دپاره وي او که د تلاوت دپاره وي نو بغیر د اودس نه مسحه کول د قرآن کریم داسې وي. درېیم ادب د آدابو د قرآن کریم نه هغه دا وي چې انسان د هغه قرآن کریم مخې ته پروت نو هغه دې توجه بالقرآن ساتي بل طرف ته دې سوچ او فکر بالکل نه کوي هغه دې د قرآن کریم طرف ته توجه ساتي. انسان د مخې ته قرآن پروت دی او بل طرف یې توجه ده نو دا آدابو د قرآن نه خلاف کار بل دا دی چې چونکې موږ به ترجمه کوو نو ترجمه د قرآن کریم باندې انسان ته داسې ثواب ملاویږي چې څنګه قرآن بالقرآن باندې ثواب ملاویږي. ما تېرې شوې جمعې په ورځ باندې ویلو چې امام شافعي رحمة الله علیه ننن مې کړه کې د الله عبدالجلال دیدار کړو ځان سره وي که ما سلم کړه کې خپل رب په خوب کې ولیده زه به د الله عبدالجلال نه تپوس کوم چې ای زما ربه ته ټولو عباداتو کې دنیا کې په ټولو نه سوا په کوم شي باندې خوشحاله چې سلم کړه کې دیدار الهي خوب کې وکړه ای ربه ته د ټولو نه سوا په څه باندې ډېره خوشحاله. الله عبدالجلال ورته خوب کې وي چې د خپل کلام الله باندې زه ډېر خوشحاله یم دا چې تپوس کوي ای رب الله چې ته د دې په قرآن په الفاظو باندې خوشحالېږي که په معنا باندې د الله رضی الله عنه ورته خوب کې امام شافعي رحمة الله علیه ته وویل چې په قرآن او په الفاظو معنیو باندې یو شان خوشحالېږي ځکه قرآن یوازې د الفاظو د تلاوت دپاره نه دی د دې نزول شوی بلکې دی کې احکام دي د دې په معنیو باندې ځان پویول دا د امت مسلمه باندې لازم دي چې ځان پوه کړي چې د قرآن کې موږ ته الله رضی الله عنه څه بل دا ده چې د علماو نه ترجمه او یا قرآن د معنیو د فهم د پاره تفسیر به رای د خپل رای نه د خپل ځان نه تفسیر وضاحت کول معمول صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې کوم یو انسان شاعت المصابیح د حدیث مبارک د خپل رای نه په قرآن کریم نه سوه نو دا انسان دې د خپل ځان لپاره جانم کی ټکانه تیار کی چې چا په قرآن کې د خپل ځان د خپل رای په قرآن کې پیش کړه دا کلام الله د سام کتاب نه دی نو د دې معنیو د پوهېدلو لپاره د چن علومو چې هغه الاتقان فی علوم القرآن کې جلال الدین سیوطی رحمة الله علیه لیکلي دي چې شپاړس علوم د قرآن کریم د ترجمې لپاره زده کړه لازم چاغه صرف دی او نحو دی منطق دی او معانی دی او بلاغت دی او علم الاصول الفقه دی او علم الميراث دی وغيره وغيره دا هغه علوم ذکر کړي چونکې تاسو دا ټول علوم نشئ دغه کولی نو چې نشئ نو هغه عالم چې هغه په دې او هر هغه کس نه به د قرآن کریم ترجمه کولی شي چې کوم کس په دې علومو باندې مهارت ساتي مهارت ساتي عام کسان د قرآن کریم معنی د خپل ځان نه یا هغه کس چې هغه عربي زده کړي وي یا هغه سعودي کې یا عرب او ممالکو کې وخت تیر کړی وي زه به قرآن کریم ترجمه باندې پوهېږم زه یو عالم ته صلاح کېږم دا بالکل د جهالت کار دی هرګز به داسې نه کوئ چېرته د اردو ترجمه یا د پښتو ترجمه راوالي او یاره بس عالم ته صلاح کېنم بس د دې دا معنی ده که نه یا زه په عربۍ باندې پوهېږم دا به زه نشاندۍ تاسو په ترجمه کې ټیر په مټېمه باندې وکړم قرآن کریم کې ډېر داسې آیتونه دي چې هغه د عربي ګرامر یا د عربی د معنی یو شان جوړیږي خو حقیقت کې هغه معنی نه ده هغې هغه معنی نه ده د هغې صرف مختصرا یو څو مثالونه ستاسو په وړاندې باندې ږدم
تاسو قرآن کریم د ترجمه د صحیح ذکری او د دې قدر احترام تاسو په ذهنونو کې پیدا شي. ګوره عربی کې اړون ته عام وي، اړون عام اړون. قرآن کریم کې پنځلسمه سپاره کې الله رب الجلال فرمایي من کان فی هذه اعمى فهو فی الآخرة اعمى واضل سبیلا. ظاهری معنی د دې لفظی دا جوړیږي من هغه څوک کانه چې اعمى اړون، دنیا کې څوک ړوند دی، فهو فی الآخرة اعمى هغه به په آخرت کې ړوند وي او د هغه نه به سمه لار، یعنی هغه ګمراه دی د سمې لار. د دې دا معنی چې دا دنیا کې غریبانان څوک حافظان یا څوک ړاندي د آخرت کې مړاند دي، دا خو ظلم دی. او الله پاک ظالم ذات نه دی، هغه خو ډېر د عدل او د انصاف ذات مالک دی. ظاهري عربی کې د دې دا معنی جوړي، لیکن چې کله یو عالم په دې علومو پوهېږي او هغه په تفاصیلو پوهېږي، هغه به وایي چې دلته د اعما نه عام ړوند مراد نه دی، لانکي پلانکي تفاصیلو لیکلي دي چې دلته د اعما نه مراد د دین او د اسلام نه ړوند مراد دی. چې کوم یو انسان د دین او د اسلام نه د ایمان نه ړوند بې خبره پاتې شو، آخرت کې به دا انسان الله پاک. یا دویم مثال سوره یوسف کې راځي، د یعقوب علیه السلام بچو د یوسف علیه السلام ورونه وویل قالوا یا ابانا انک لفی ضلالک القدیم. د ضلال خپله معنی عربی کې هر ځای کې چې راځي معنی د ګمراه، لکه موږ غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. خدای پاک موږ د هغه خلکو د لارو نه بچو ساته، نه لار د هغه کسانو چې تا غضب کړی په هغوی باندې، ولا الضالین او نه لار د ګمراهانو. الضال معنی هر ځای کې ګمراه راځي، خو که دلته معنی د ګمراه کې نو دا ګوره ډېره غلطه معنی راځي. څنګه معنی به بیا داسې العیاذ بالله منه چې یعقوب علیه السلام بچو پلار ته ویل چې ای پلار، ته په هغه زړه ګمراهۍ باندې نبی ته ګمراه ویل باندې انسان کافر کېږي. نه، هلته د ضلال دغه معنی به بیا نه وي، بیا به عربۍ ته موږ نه ګورو، دلته به تفاسیرو ته ګورو. دې به داسې معنی بیا هلته موږ د تفاسیرو نه راخلو چې هغه معنی باندې انسان کافر جوړ نه شي. هلته د ضلال نه معنی به مراد خطا روا، یعقوب علیه السلام ته هغه خپلو بچو ویل بابا جان ته په هغه خطا باندې چې یوسف به بیا ژوندی او بیا به راشي، دلته ضلال معنی ګمراه کوو. نو ډېره بلبل شان درېیم مثال مختصره قرآن مجید کا سوره طه کې راځي، د جانمیانو متعلق الله پاک فرمایي چې لا یموت فیها ولا یحیا. لا یموت هلته به نه دی دا جانمیان مړي، نه به مړه کېږي، ولا یحیا او نه به ژوندي کېږي. نو دا به څه، نو دا خو رفع د رفع د څه شو نقیزینو شوله، نو چې جانمي به نه مري او نه به ژوندي کېږي، نو څه به دا خبره شوه. دا چې کله څوک په تفاسیرو باندې پوهېږي، عالم وي، دلته که ته ډېرې معربۍ کې مهارت وساتي او ته ډېر هم زیات پوهوي، او بیا هغه ترجمه کې خو تا ته پته نه دي څه معنی شوه. هلته به بیا دا د جانمیانو مطالق چې لا یموتو مرګ خو به نه، ولا یحیا او نه به دا هغوی ژوند د ژوند په شان، ژوند به ژوند داسې نه دی او نه مرګ به مرګ، مړ کېږي به په دې وجه باندې، نو چې الله به ولا عذاب ورکوي. او ژوند یې دا معنی ده چې عام معاشره کې انسان ته څنګه ژوند وي، هغه ژوند به وي، هغه ژوند نه مرګ ډېر بهتر دی، خو هغې ته به مرګ نه راشي. نور هم ډېر زیات مثالونه دي، انشاءالله العزیز ټیم په ټیمه باندې او صحیح طریقې سره دا د ترجمه باندې تاسو یو مو ساده الفاظ انشاء الله العزیز کتا سو دو میاشت متواتر په بابل سره ترجمه وکړه وکړه، نو ګرامر باندې خو بنا نه یې پوهه، خو انشاء الله العزیز زه تاسو سره دعا کوم کتا سو په بابل سره وکړه چې د چا په وړاندې باندې تاسو کومه ترجمه کوله، تاسو ترجمه باندې به اعتراض د ګرامر مطابق نه راځي، او بیا به زه چند خطاګانې تاسو وښیم چې نن زموږ ټول خلک په دې غلطو په خطاګانو کې مبتلا دي، په دې غلطو باندې. او تاسو به پوهېږئ، هغه به بیا ومنه او کنه چې دا خو موږ لویه غلطي خطا کوو، د دې ترجمه خاص طور باندې د بسم الله په ترجمه کې به درته غلطۍ او خطاګانې وښیم چې دا د خلکو دا معنی او دا ولې خطا ده، ولې د ګرامر برخلاف ده، او دا ولې ټول او تفاصیل دا معنی نه لري. په پښتو کې خلک دا معنی کوي، اردو کې معنی کوي، دې کې کمې خطاګانې دي. انشاءالله عزیز صحیح طریقې سره به تاسو پوه شئ، خو ځان سره دا یو خبره یاد ساتئ چې ځان سره دا یو عهد وکړئ د زړه کې چې رب الله عمر دی تیریږي، ټوله ورځ په دنیایي او د دنیایي په ماحول او کاروبار کې، خدایه د ماسپښین
ټوټل به ان شاء الله ولږی 10 نه تر 15 مې دې په من منځ کې بیا ترجمه ویدانه نه کوم چې سیوا کړه سره پاړه چنتا سم چې ټونو کوم دا دغه نه سیوا نه وي ځان تر دا ودو کې چې خدای دا 15 مې ټیم دې دا وز ستا کلام او ستا د قران کریم او کلام الله د فکر لپاره بس ما وقف کو که تاسو د ځان سره دعا ودو کوم مرګ د چې څه پته نه لګیږي کده دې په زمين زمين کې تاسو وفات شې په قیامت ورځ باندې به الله د مترجمینو سره او بیا د مفسرینو سره د علماو په صف کې الله پاتې ځکه تاسو به اراده ساتلو کنه نن دا اراده وکړل چې بس جمعه ترا له مکه نه سم کې نه سم د استاد ورو مچ سوې او سنوې لار بشه نه ځان سره اوږه کې چرب الله د بنجل اسمه د استاد کلام الله د فارغ ما قربان زبا نه سپم که جو نو دا سعادت درته د ترجمې د ختم الله درکو امخه او کومه کې وفات شولې قیامت ورځ باندې زما ایمان دار کتابونه لیکلي چې پاک بدغه خلق د علماء او د مفسرینو په صف کې پاسي دعا وکړه الله رب جلال دی یا الله جل مجمو کوم مشرانو او د کومو د دوستانو د رونو د ماشومانو یا الله نن ابتدا موږ قران کریم د ترجمې چن مختصر آداب او سبحان الله بسم الله الرحمن الرحیم ترجمه شروع کیږي خدای دې ترجمې تر اخر الله قول من توفیق را نصیب او الله زمای معاهد دا دی چې زما څومره ژوند وي ان شاء الله ولدي زه به دا ترجمه د قران کریم ډیرونو ته د مشران په سر ته رسوم خدای مال هم ژوند راکړو ډیرونو له موږ ژوند ورکا الله جل مجده په دې کې موږ سره خپل مدد شامل حال کا الله ما او زموږ د مشرانو ډیرونو باندې داسې بیماری مه راوله چې زموږ نه چرته دې ترجمه کې قضایي راشي او الله دا د قران کریم ترجمه خالص ستا د رضا لپاره او الله ساده محمود علیہ السلام د محبت د فارم مقبول او ورسوا او الله د دې ترجمه من اراده او ساتله تری کی زمین کی من نسو کړي مشران کی من نو یا زب خپل عرش چې وفات شو خدای د قیامت ورځ باندې د نور مفسرین او د محدثین او دا خلک چې مترجمین د قران کریم دایي په سپون کې بیا من پاسه وا او الله جل مجده من له قران کریم د زده کې بهترین توفیق را نصیب کا او کوم ترجمه چې د صحابه کرامو نه منقول ده د تابعینو نه منقول ده او د کوم عربی تفاسیر کوم ترجمه لیکلې ده د سنت او جماعت تفاسیر او هغه ترجمې ویلو مالرا او سره د دې لر دې د توفیق را نصیب کا ټول مشران له خیر ورکړه او صلی الله